کې یو ډاکټر اشتباه وکړي یو مریض زمری کې انجینر اشتباه وکړي یو کور نړيشي خو ک سیاسات مداره اشتباه وکړه څکې ټوله ټوله خرابې یو ځای چیزونه سوادم چی چا وایل چې داسې د دا تور زندان پاناما کوم ځای څخه زتر اخر د بندیان موشتوي لوي خو زتر اخره و نه توانیدم چې داسې ځای پیدا کوم تاسو تا هم وایم خپل د خو وایم په آینده کې متوجي اوسو چې دا ماش پښتنه بنکې زم د رانوي واځوالو ستړي نشي په خیر او ګرځیدل مرماقام خپرونې تا څنګه مو چې تاسو ته ویلو چې پايښې په ورځ مونږه تل ځان سره ځنګړې مل مهم لرو نو په پر نړۍ خپرونه کې سره د تاسو ګډه چې تل از مونږه د حق لپاره مزه مبارزه کړي د څوک چې کله هم مونږه پوڅلول ځن کې ګورو زیاتره وخت مونږه تاسو په سیاسي خپرونو کې لیدلې ننن منګوتا والدو بسی منګا طالب خوي چې ووم شو کوله چې لزان سره خبرونه ته راول د منګا ترڅنګ ناس توسي چې د منګا ډېر دی ویار ډېره او هغه څوک چې څونه هم د بابا ایم نشم کوله داسي والفاظ ورته وکړوم چې زړو مو هغه کوم تشې په خونکيږي خغله زبې عبد شکور د ادرس دې چی تاسور سره نشته د ادرس ستړي میشه مهرباني کور و ده مننه کور و ده وکنن لزرنه خوشاله یو د ادرس چی تاسول مسر تاس مهرباني کوئ سره کور و ده نو تبه پرورې سره ما دګنی ویلی پختنون لاړې ته او وکي او زه به پور وار وار پختونکو دا زیاته راغه د کده شي د وادوالو د زړو پختنه هم وسي پکو واتمن وخت تاسو زګی تدلی استه بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته باغه څوک چې ما خبري او رټول ته سلامونه ورانکو وعلیکم السلام زه دا خدای بخښلی الله حضرت محمد زائر شاه چې ډیر مودې په وان سنچ بچی کړي ده داغه په وخت کې مي دا خپل پاکستان دی ودانې پاکه دنیا ته ورغړولي. ادرس یې د څوک کالياستي. ک په دیوټورس په اړه چې دغه پښتنه جواب نکوم چې د عمر چزما په یاد ځایمو یې اساسوي د دا ډیر شپې د ډیر شپه شو اخته. دا ماشاالله ماشاالله. یعنی تروسه پوریت ماشاالله زبان پات شوې سي. دا د اساس نکوم چې مخبر لیدو وات قربان چې قربال چې نه کوم انرژي کې ها کوم انرژي کې و سړی غټول تکي لړړي وای چوک کلب چې لادو غوري غوري خو زه خیر راځم بوختلې تا به تاسو یو وازه قانون لستای کا د زندانان زندانانو قانون مو عملي یا مخ په حقوقي برخې کې تحصیل کړی دی او د ډیو کلو تجربه را سره ده په <applause> افغانستان د اسلام حقوقي سیستم کیم تاسو لکه یعني په افغانستان کې خارجي وادوت تلایم خو تنه د وخت ته د شوروي تده څخه لږ مودته کورسو د پاره <applause> ورغله یم او نو په افغانستان کې مخبر تحصیلات پایترسه ولې دیو د ډیرو کلو د تجربه لرو کوم په دغه حقوقي برخې ماشاالله <applause> څنګه سبسہت سیخ بارونه ته موخه کوي ته ما خو د هو د په پښتنتی داسوک چې تلویزیونونه ته مشغواري نو دوی چرچې لا نه خپل اختیار لري انجنیر ته سیاسي وای او ډاکټر ته سیاسي وای او پخدان ته نو ما په واره وای لږی سیاست خو ډیر قوي مطلب دی مکتب دی ځکه کایه سیاست کایه ډاکټر اشتباه و کی یو مریض دی نمرې که انجنیر اشتبا وکړي یو کور نړيشي او که سیاستمدار اشتبا وکړي څکې ټوله ټولنه خرابې نو سیاستمداری ساده خبره نه ده او هر څوک تبايا د سیاستمدار لقب ورنکو او ش د سیاسي شنوونکي لقب هم ډېر په سختي سره خو په هر صورت بیا چې رانی دراته وای د دوی کورودن ولزما مسلک حقوقی دی په دغه برخې کې تحصیل کړی دی او په دغه برخې کې خپل ټول دغه سنت چې رسیدره محمد درته وویل دا په حقوقی دغه کې تجربه ډیر سوید بالکل بالکل تاسو شوروي ته اته اونځلی وی درځ مو ویلو الته کورسونه او ورغه کوم خاطر ته تاسو ته درپهادیږي سم په مخاطب او څخه پښوروي تات کشي چې ډیر خاطرې خولارم یو خاطر چې می هیڅ دیر نه وځي هغه داوه البته دوي خاطر یو داوه چې په سرویس کې هغه وخت کې په موټر کې شیناستو نو زړیشې ولارې وی زونه نن خو نه کشي ناشته زاره خلګه ولاړو خوې کوچنی ادک ډیر کوچنی پاک بوټونه او پر دو چوکوي پرې وې ناشته پربلی شه غزاولې وي په دې ټول موټر کې داسې سوکنه وچی دا کوچنی ته وای چی ولارس یا دې خپل شي خو د ټول کې چې بل څوک دي نو دا مې د یره ځکه نو ځي چې د کوچینی د فاره څومري شفقات وفر کوچینی باندې او په عین حال کې مې وزړه شزه په یو پارک کې ولیدله چې د الماسېبونو خامخه د الماسېبې ورسره چې هر خواته په الماسېب خيزوا چوي د نظر شزه به امر پسیو ولې تر اخرې تندې نه دی کړپسته وای او ورته کندل خندل ورته نو ده خاطی له د کوچنی په مورید کې زمو هم هله داد شي په خپل حیوانات کې پر کوچنیانو باندې دغه سي مهربانه وسو شي هغه چې اسلام حکم کړی دی هغه چې افغاني اصول دي یعنی دا سینه وي چې دغه خبره چې قدراب نه ویني او ادب نسته ته دي شوارت خثیر سووي چې د شفقت اصل بيتاره دي بالکل هغه دغه وخت زين انزورونه لري تاسو دا رسوم کې چې درڅوم ویل او یوه شای دی ویل او وڅونو نل رمضان ځان څه معنی مالکور کې کوم ځان دی چې جوړنه شو چې با لغه انزورو نه چا ویل دل چې داتو غو داتو غو زه ودا خپل وطنداران ته وایم چې هر څوک ډیر جوړ خپل انداري ته ګوري په د خپل انداري کې چې وکټل نو دا جهان داسې ور معلومیږي لکه ځان چې ورته معلومیږي پدې mesti سر خلاص خپل تجربو ته خواله په نور پرخوا هم غوڅندنه وکړي خپل برنامه ته دوا ورک نه ځکه مې لې چې څنګه ووسه چې تاسو د باګرام زندان د ازادي دونکو زندانانو کمیسيون مشر وایي تاسو په دوره کې څومره کسان ذات شو ولا داغه کسان خو ډېر کسان و دا په درتو وایم چی پاګه وخت چې مشرنه ومه مشر جنابې قاضي صاحب چې د 15 30 کالو قاضي و یادې په خیر شکر وکسم ژوندې دی او ډېر ډېر غشتلې سړی خو په استلاسره په دارسانو کې زمختکړی ومه نو داسي خلکو برداشت کاوه زکه چې امریکایي صنعترانم د تلویزیون د ټولو تلویزیون کې چراغلې و نو دوی د ډیر درد د وایل چې د ادرس کمیسیون دا کمیسیون یې زما په نوم یې څه مې د یې نه و زی وسم پار شپ کې و سی خو اصلا مش مش جناب قند صاحب ډیر نیک سړی او واقعا حقبین سړی او په مسایلو کې قاتی سړی نو دا چې دومره پیادي چې نور په بګرام کې دغه کسان چې بیسر نوښته و سر نوښت نه و تاین سوې صرف د پیندیر شو په ودو د کښې یا ترغه لالهس تر پیندې وشورې شپه پارکه پاته سی چې هغه د امریکای نه خو سخت جنگ جاله نه و نور ټوله سرنويشته و ټاکل خیرسه یو لنده د ملو بېره مېره کله مونځون کول دي یو لنده د ملرو بیرته ګرځخ پرواونه که زره نوې واد ول بیا مالکه لاستفید شي د ادرس ته رسې توڅو کډر سره پرمخنه کیده مو ته چې لاړو ته مې تصویر <applause> ته راوګرځي <applause> د ادرس ته <applause> ویل مله بال ډیر وخت نه زې تاثير <applause> لاندې تلبواده یا ملمدته او مالکه چې الله تعالی موږ ته د نورم توفیق راکړي چې وښو کولای ته استاسو کوم کسانو نومونه پختنې کومچدیه اساس کسانو خدمات وکړه رازوم د درسه په خپل پختنو لړې ته تاسو ویلو چې بهرانی په افغانستان کې زندانونه لري یوازې داوه کا واقعیت وو یا به خوشته او ځکه چې دوه زندانونه ته یو کندهار ته بل د هلمان په محدودې کې زندانونه زخبره ورغلمه په کندهار کې امریکایانو زندان درلود او حالت په د یلمنت په ما دوه کښ په ل د انګريزانو زندانو اتا د میام په یاد چی د یو او تاک ختصور تیر سوم بشتبه می رغلی چی د و تاک دروازه تړل دی د خوکل چی مدوسیرا او غشتلی یو څوک باندې و چی هغه د نوښتو میاشتو پندې خانی کې ولی د دن حتی حزب شورت هم نو واخستل سوي نو حالت زندانو د انګریزانو چې هغه سړی په هغه ورځ یا ورځو د یو بځون دی د لوی کمپنۍ د جدلۍ فراغه متصمیم ونی وای هغه مخلاص کي زکه خلاصو کوي چې هغه سره واقعاً بیچاره سره ظلم سوي وچی حتی پشتنو سوال او جواب هم نوور سره سموي دغه سی په کندهار کېم زندان او چې د پټ زندان په نامه د امریکایانو دخوا اوس مزما خبري اوری چې د هغه څه د وخت د رئیسه جمهور چې جناب کرزی صاحب د هغه د دفتر رئیس تمو لحظه پر لحظه گزارش ورکاو او دا موضوع می ورته ویل دی د چاس په کیسه خو ل하다 چې کلموج ورغلو کندهار ته نو وی ویل چې موږ اجازه ورکو چې دا ځای وخت تل سي کل وو د خواږه ورغلو نو بیا ما ورته وویل چې ډیر لږ وخت تاسې لري کې اجازه را نکې نو زب مطبعه کنفرانس دایر کو او دا کار میکوي د موضوع ډیر جر د دفتر د رئیس افسر چې جناب خرم صاحب وو د غسر شریک کړل نو ومه وویل چې زب مطبعات کنفرانس را و بغواړم ورته وایم چې د رییس جمهور حکومت را سره دی ولی ماته څوک اجازه نه راکې چې داخل سم کله چې مې دا خبره ورته وکړه نو ډیر لږ دقیق یې پنځه شپږ دقیقې بوتریس وی چې اجازه مو پیدا کړه ولاره د کندهار کاله بلت زندانان و لوئی ساتلی و د غو سرنويش مو ټول تاین کي هي څوک مو په کندهار په زندان کشي یا چې د هرمان په مادودي تیوي یو ځای چی زبونه سوادم چی چا ویل چی داسې د دا تور زندان پناما کوم ځای څخه تر اخر د بنديان موشتوي لیو خوځ تر اخره و نه توانې دم چی داسې ځای پیدا کومه دوه زندانه بالې پیدا مکر مو هغه مولیداله هغه توورغلو بنديان چې سو کال ته غیر قانوني البته دغه وخت د قانون خلاف بنديان و هغه مو هیڅ څوک به نه دی پریشي ټوله مو هغه خلاص کړو خپل کور وته ولر خیر سه کومدان باند مونږ وکړای دا زندانونه کړې شو باید باند وکړو مطلق مو بند کړو یتاس بیا یو ورځی د پاره مغه زندان دی اغه ورات چې مو دا دغړه بندیان چې مو ديني وېصله بیا مو مکتوبونه ورکړه د پاسه ہدایت سوتې هغه ته بیا مکتوب د نن هغه د عباس دای لا څو په هر ځای چې غیر د بګرام او پولیسي یعنی رسمي زندانونه چې په هغه وخت کې و نور هیڅ زندان هیڅ خارجي نه سیده راو دی نو دغه دوه دا چې بیا دوی درلوده هغه جدا خبره خو دا, خبر دا دوه زندان هم بنسوه او هغه څوکم چې التوه هم خلاص داسې فلتون ډیره خطر پکوي تاسو په مخ کې هم کوم خانبو ا خطر راته تاسو ته تا یا م... yeah. ما هغه وخت ته تنا د یو څه دات کسانو څخه په دولت کې کار کاوه هغه وخت او دا تر اوسه پورې هم راټوئي نو دوی د ستا وایلی چې تاسو زیاتره د طالبانو کسان خلاص کړي ما ورته وایلی چې زيو الټمیو نوټه درلوده هغه نوټه دا و چې ما جوړ کړې وو جناب قاضي صاحب امر سره منلې وو هغه نوټه دا و چې هر هغه څوک چې په ماز د جنکی او ګرمه وصل ورسره وسی یعنی د څه عفوارو وصل ورسره وسی چې فیر ځنی سوي وي او کنه چې فیر ځنی سوي وسی پردغه وصله باندې دغه ته هم وي ته دا درښت دا نه فرق به دغه دی نو گرفتاری سید غیر لاغي چې اقرار کړي غیر لاغي کې توحفه ورسره نه ولای وسی غیر لاغه کا आवाज ثبت کړي چې غیر لاغه کې ویډیوې درلود داس ما د پاره اقرار فای نه د صرف د ماکه می په حضور کې سیدی زما سره د چا اواز سب سپځه د اواز پر سب باندې ځکه ای تباره لرم چې اواز سب جوړیږي ویډیو خو هیڅ نه منم زکه ویډیو جوړیږي نو په دې لاسو دا د فشار اعتراف دا ویډیو دا سب او یا د چي ساختګی شند دا من نه منل یوازینی شي چې ما منل اقرار ويم نه منم مالک یو ډیر نفر و چې دوه اقرار کړیو او ماته وخت مستنتقنو وایلی چې دوخه اقرار کړي ما ورتل چې اقرار خوده محکمه په حضور کې سيری هغه مه واست دغه وخت محکمه ته خو محکمه موضوع وزندول زکه وزندول چاغي هم نرميري چې جرأت نه کاوه کله چې راغله بیا ما تصمیم ونی وای د جناب قاضي سره د نورو وخت د مسولینو سره مشوره وکړه چې دغه ی طرفه یا اقرار د زور اقرار دی ز مش په اصول کې او په نننني جهان کې دا نور دی اعتبار ورنل اعلانوي چې دا سړی چې موږ نه وله پر خپل جرم اقرار ور کوي چې د دې سره زه نه موافق ووم او نه موافق یم ځکه اقرار یوازې د ماکمه په حضور کې په آزاد فضا کې د صحت په دلیل دلودلو دلودلو سره چې جذبو یې کړان نو سی په هغه صورت کې اقرار ارزښ لري غیر لاغه اقرار ارزښ نه لري خیر سکور مودان لري زیاتمانه مهرباني صاحب ادرا صاحب ولا برخه کې به هم را سره یې استای نو زه به سی وا خاص مننه هم دې سپر کولا د مسولاتونه وکم چې زمونږ خبرونه مالی سپانسر کړي او ريال جوس تاسو کول شي چې تلې وسکې هغه د میوه کې کې هم پکشته انو ادریس منګه خو میمن نوازي په دغه یو رويال جوس باندې هغه هم دبلچا هغه هم دبلچا زحمت خو مونږه واسه کور ودان کور تشکر تشکر ډیر af کور ودان کور واده قدم نه وادوال ورزيدې یو لاندې دمه چبل تر هغه ځخه فراوږي دا درنو یوادوالو ستړی میشي دا به امر کرای تاسو ټول درنو یوادوالو ته بخیر او ګرځیدئ برخ مخلص وي په د سیاساتو د داغه یو وخت خپل شخصي پښتنو ته بار شو لومړی ماش موږ وغه درسه څومره وګورم وروره خاته ها وایم خپل د خو وام په غاینده کې متوجي اوسئ چې د چا د ماش پښتنه بنه کوي نو ن خپل ماش زات وایو نه د چا د ماش پښتنه کوي عمر پکتنيم شو کولای ماش پښتنه نشو کولای نو مې کوو نه خدا خدیر مشکل خبر نه ده دا چې د چا د ماش پښتنه کوي بیا ګورست ګوري چې یو تعداد مالیه ته متوجي اوسئ دوسته جوړي ا کومه سره غنیمه در باندې ګراله اوله کدویمه دا څه ډول استنتق دی دا مخاطبیش خبر څه چیزو شته یو نه کامی کا کوي ته د ټول د ډیرو خبر را سره کیا ما یو نه کا کړی دا تروسه پوری مې بل نه کا نه کړی او موافقه م نه ورسته دروزه پورې زت تاثیر لال دراتلو د آدرسې په دې پختو کې تاسو تاسې د تاسې لاندې نارازمزه کوي زما سیاست په ټول برخه کې رښتینه یو قاتې دي کوشش کوم چې قاتې خبرې وکم او رښتینی خبرې وکم نو دا چې ما خو درته ټول 400 په هر فکر کې چې وی هغه سوالونه کوي دا خو نو استاد سوال دی چې دوی نه کوي ما نو زله ګیرګی ورکه ما نو زله ګیرګی ورکه راځه دا موضوع په پیدو ملتا او ور په کتابواله یز ما خو تاوان لري زهکه وخت می تیر دي ست تاوان دی یوري د درس ته تو بډی ګردانه مدیر لودل تیر کوته ما هیڅ می پکړ جون چې نه درلود او و سیم نه لرم په خو می نه درلود او اوس یو سمونه شته یا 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 معفي سنلارم دغه زم دغه ته تو کلمې دي مې راو نه غواړم چې تاسو تعریف تري واورم اوه صحیح ده اخلاق او اخلاق خدایوی ټولنی تر بل ټولنی پوری فرق هي حتی د تاریخ په دوروک شي اخلاق د ټولنی د روابط او مسول دي کیدای سي چې په اروپا کې اخلاق یو ارزښ وی په آسیا کې بل وی په افغانستان کې ورزې خو زم ما په خدي اخلاق هغه مفهوم دی چې په ټولنه کې د خلکو د اعتبار ورګر زیدل وي او په افغانستان کې به ترن اخلاق دا دی چې د مشرانو احترام پر کشرانو باندې شفقت نو دا هغه اخلاق هغه هغه مفهوم دی چې په افغانستان کې د تاریخ په اوژدوک شي سم څه شي سوي دی منل سوي دی دښمن بالې د دشمن خو په دغه نستا دوستي او دښمنی په تاریخ کې ابدي نه ده ګوري چې دشمن دوست او دوست دشمن سي زپدي اقدمه چې یوازینی دشمن چې پر عزت او پر استقلال او پر خاور او پر دوه باندې حمله کوي دا د دشمن سره به جدي جواب ورکي نور به ډیر کوشش کوو چې دښمنی به په دوستي بدل او دوستي خو به بعد فرزاوي او استقام ورته و خاوره سي د رشوت پيشنات درته شوې د رشوت پيشنات خو په دې خاطر چې ز په ټول مدې ښی په ټول وخت ښی دغه س ژوند مې کړی چې د خلک یو د چا کار مې نه دی بندا شوی البته قانوني کار نو چې قانوني کار بند و نه چی غیر قانوني خو نه کیږي نو چې غیر قانوني نه کوي او قانوني هم ته بنه شي اصلا رشوت متر کیږي زه ما ارزدا دی چې یو څه مسؤل سره ما په یو وخت کې دا ویلي هم په یو لوی مجلس کې አል پخوا چې کزه په مملکت کې یو با مسولیت پوسټ ولرم با مسولیت چې وکولرم کزما په ماموریت کې په بدخشان او نمروز کې چه پیسې واخیستل یعنی رشوت یا واخیستای یا اختلاس وکيو بیت المال ته وکتل یا زبې کفایت يم یا ور سره شریک يم نو <تصفح> <تصفح> متوجه خوشبې یا به کفایت يم او یا شریک يم <تصفح> شر. غیر لاغه ولوداس وسحرسی ازادي بله ازادي لوینیا مته ازادي oh. لوینیا مته او ازادي یعنی خپل د استقلال ګټل په خپل خاوره کې پخ په ارضی تمامیت کشي داسي ګرځي دلشي د قانون په ماده دي کشي نه څوک درته وای خو به تر نه استقلال او ازادي داد چی د دا خارجيانو څخه د خسره داسي پابندي و پا نه لري چی ساګټي وستا عزت د دوی په لاس کې خیره سي شخصیت اه شخصیت په ټولن تر بل ټولنه پوري فرق لري خو سما په عقيدي شخصیت هغه څوک دی چی رشتنه انساني يعني رشتیا وای خاته وای د هر نظام سره یو ځای او د هر نظام سره یعنی د شیدو یار نوسی هغه څوک چې د شیدو یار وي خو نه راتلاک هغه به ترينه دوه صغت څوک دي پر پربد وخت در ورسې دی او په ژوند کې ډیر کته ملز در سره غویني خو په شو وبد کې در سره لاس و غزاوه او ورسې انسان انسان خو د لر و مقام دی هغه مقام دی چې هر څومره مصارف وکي نه رانیول کیږي خو ستر قدرت د چا سره نسته خو کېداسي چې په مفهم پلاس کې راسی دا یو لوم مخوله لوی مفهوم او په جهان کې لوی ترینه ارزښت شته چې انسان او انسانيت په تر هغه نه مافق هیڅ شي نسته ګورون لن لن جو فقط دوه کلمو کې راتوي کوم څو درنه خپښوي لځړ ډیر مخ افسي اوسه کوم چا نه خفه شوي لزله بیا خضر بشواد مو ور کړی قطعا د مينې کوم لیک تر راغله بیا دا خبر سره کوم علاقه نه درلود و واده مو په خپل زړه و واده مو ته خپل دود را وای سره کړی bale و زه ما خوښه پکشي کی د کور نه نه خوښه پکشي کی او زاغه سره يم چې زیاتره ما کوشش کړی چې خپل د پلاو د کورنی یاني د پلاورو د مور خوښه غوساتم اول نه ک مرغدام ترابات پر ساتره او خپل اراده من پخشي کیو تروسی کورنی اولاد دنیا د کوم څو غړ چې سیاسي سیاسات مخالوکي او یانه باید چونه بله بله باید ټول د وطن علاقه مندان و وسي وطن سره علاقه ولې در ثاني وخت لره کوم پیغام کولای بله پیغام لرم زه هیله کوم چې ټول دوستان د وطن استقلال علم ته دغه په برخې کې خپل ژوند وقت کې ترڅو چې یو غټه معقوله د وایتي غښتلي او غیرتمن خلک نمرې خو به غیرت وختله مرې دې ډیره زیات مننه لاسیو چرغ له کورونه کورمو د کومو په ختنه د جګو ټیټ شي وکړنه یا پښ کوم دې شي په شتنې کې کورمو سلامات که موږ د ټول تاسو ومن ډیره زیات مننه چې تاسو ته را سره دا ودن ماخمه خبرونه چې تاسو ته مو ډالې کړل كلا. كلا هم چې شته د رغله رويال جوس کول شي چې ويسکې دا سو پالاس پر خوشاله ژوند ولري دی عموتي افغانستان په لا زندہ باد افغانستان الله اکبر